زمان ریډر کې څنګه تاسو کوي چې ایم ای انګلیش کمپوزټ چې د ډیګري چې کنه دا ویریفاید دی چې سره کنه نو ځکه دا یو بار کې چې تاسو سره ویریفاید ټیک شو او الریډي ما دا کړل د سی کامز کالج نه هغه چې دی ریجستر په ټیم کې د ګومل یونیورسيټي سره او اوس چې کوم دی نو هغه ریجستر دی تاسو سره لکی مروت یونیورسيټي سره ښه د دې ایم ای انګلیش تاسو سره چې کوم دی کومې پیپر چې دی نظم سره د سپ پیپر دی ټیک شو په دې کې زموږ سره یو وای وای او دا وای وای چې کوم علي نو هغه لپاره یو ټیچر راځي د ګومل یونیورسيټي نه هغه ته راشي او اساس نو وای وای والی اینه بعد هغه چې کوم سره ریزلټ جوړ بیا په ریزلټ کې هم زموږ سره شو کیږي خو په دې کې یو مسله دار چې ما په مې کې د اگزام ور کړم ټیک شو خو د دې ریزلټ چې هغه زموږ سره په دسمبر کې اوټ شو لکه په ریزلټ په ټایم ریزلټ کم دغه چې نه دی ډیر زیات ټایم پیلېږي لکه صرف دا یو مسله به کوم تر راغله نو دا د چې سینا ویریفاید ټیک شو نو تاسو کوی نو کولای شئ لکه خبل خبر زم سردار چې دا ایم ایس سی ایس د ورچو یونیورسيټي دا هم ما کړل نو ډیر کس باندې ته پوښتنه کوي چې دا ډیګری زم سره ویریفاید ده کنه نو دا هم زم سره ویریفاید ډیګری ده او دا د کوم ایچ سی نه کوم ویریفیکیشن چې دا ما په خپل کړل دا ډیګری نه ما کړل په دې کې هم ماته یو مسله راغلو زم په ترانسکریپټ باندې لیکلی چې ریګولری په لیکلی ټیک شو په دې ترانسکریپټ لپاره سمانی نو چې کله چې سیده هغه مولې کړي نو چې سیواله دا وایي چې بده خو ریګولر دی کړل او تاسو دا کم دغه چې دی کم کلاسز چې دا انلاین نو هغه په لک ابجیکشن وکړو بیا ما یونیورسيټي سره رابطه وکړه نو یونیورسيټي ما دا خبره وکړه چې د چې تاسو د ایم ایس سی ایس ډیګری چې کم دا د زم سره سره د ریګولر دی نو په کم دغه لپاره چې کم ريجستریشن یې پاګي بیا ما ریګولر ولیکو هغه نه بعد هغه زم سره هغه او ټیسټ کړو ٹھیک ده نو دې مطلب دا رې زم سره چې دا ایم ایس سی ایس ډیګری چې دا زموږ سره ایجنسی نه ریکګنایز ده د ورچو یونیورسيټي او بل د زموږ سره ریګولر کنسیډر کیږي.